ټول پښتنو مسافرو ته پجار سلام. تاسو ګورئ ام ډي جلال خان افیشل. وانجو به یوان انټرنیشنل ایئرپورټ ویډیو ورکو مزه که پس خلکو کې حسد بیا روجت شوې ده. نو ملګرو زموږ ویډیو کانه ودا سره روان وی او غته داوي مچ سوځي باندې ډیر دا زموږ ریسنټلی فریش ویډیو دوه روان ویډیو واټس اپ ډیټیل کې شیر کوم. پل چاینیز فیملی ته را رسېدلی یو او ډېره مزه کوي. دا ویډیو د چا د قصه شیئر کوم چې حسد پکې ډېر زیات روتت شوی دی. یو پیر بیا ہم شریف کا ہوئے کتوں نے سمجھ لیا کہ جنگل ہمارا ہے. ایک بار پھر ملګرو موږ سره اوسې خوشحال او آباد د دنیا سفرو کې صرف اور صرف ایم ڈی جلال خان آفیشیل چینل نه. ہم سے اب بھی د چا د قصه ګورې ما سوزے بنا صحیح ده. یادوں میں